الله أكبر الله أكبر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ولا نظير له لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا ولد له ولا والد له ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما عندكم ينفذ وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الدنيا مزرعة الآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين. يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسل عليه. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد ما في علمك وعدد ما تحب وترضى. اللهم صل وسلم على النبي الأمين وصلى الله على النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. واجب القدر. حضرات علماء كرام وطلباء عظام دلري او نزدي علاقون راغلو د جامع محمديه زنگلي نهر دي روحاني درسگاه سرا محبت ساتونکو عوام او خواص. الله جل جلاله دي ستاسو زمنګ د ټولو حاضری په خپل بارگاه کې قبول او منظور او فرمای. دائم عزیزانو ټولو نه به انشاء الله دعا کی خصوصی درخواست کو. مخکې مونږه دعا غوښته وا سیدی و مرشدی استاد العلماء شیخ العرب والعجم مولانا محمد ادریس صاحب حفظه الله اغي بیماران دی د هغوی د روغ صحت دپاره به خصوصا د تمام علماء کرامو دپاره عموما انشاء الله د خو روغ صحت دعاګانې غواړو انشاء الله. عزیزانو مونږه د سیرت مصطفی صلی الله علیه وسلم یوې حصې ته چې مونږه ځای په ځای باندې ډېر واقعات منځ کې پرېږدو او د سیرت په بیان کې تقریبا لږ لږ غونده کې واقعات را اخلو. ان زمونږ یو ورور یو عالم دین هغوی رابطه کړې وه یو واقعي متعلق وایي چې یاره مولوي صاحب دا واقعه تاسې بیان کړې مختصرم بیان کړې او بیا دا واقعه چې کوم کتاب کې مالیدلې وه نو هغوی ډېر تفصیل کړی وو. دا څه وجه ما ویل داسې چل دی چې یو خو مونږ کوشش دا کوو چې واقعات د ډېرو کتابونو نه لږه لږه راواخلو او هغې نه هغې له د یو خلاصي شکل ورکو او دا د استاذ العلماء سیدی و مرشدی و استاذی مولانا محمد حسن جان المدنی نور الله مرقده دا هغه مبارک وینا بم دا وه چې عوامو ته دومره اوږدو باندې مه راتاویږي کوشش کوي چې هغوی په لنډو کې پوه کړي. نو کوشش دا کو چې بیان ورنه خپله یقینا د شیخ صاحب په بیماری دومره خپیم ځکه زمونږ سرفرستان او زمونږ خیرخواهان او د امت روحانی ډاکټران هغه دغه خلق دی. دوی چې بیماران وي نو ټول امت بیمار به وي. د عالم مرګ د عالم مرګ دی نو د عالم بیماری د عالم بیماری وي. نو ډیر زیات دردمند یم خپیم او قسم دی نن مې ټوله ورځ د بیګاری څه چې څومره کتاب لیدلی د حضرت شیخ تکلیف دومره خپه کړی یم چې د حد نه سیوا ځکه دین خو مونږ ته نن سبا پاتې شو مونږ هغه ډاکوان یو چې الله دې رحم وکړي. ما څه موده وړاندې د خبره کړې وه چې سپلو متعلق چې جنازه عبادت دی او عبادت ته پیزار وباسئ او بیا مې ویلي وو چې دا د مونځ د او د دعا د آدابو نه دي. په
مې تاسو ته ما یو خبره کړې وه چې په دې باندې به مسکرت کوي. نو هغه ابل اور زمونږ یو مسلمان ورور هغه په دې باندې خبرې کړې وې چې یاره مونږ خو کیږي یارونو په دې منبر باندې مونږ خو د جواز مسله دعوه نه ده کړې، مونږ د تقوا مسله ذکر کړې، مونږ د عبادت د حسن او د جمال مسله ذکر کړې. پختو یو متل دی، ډول عوام دی کم زه درب دی کم زه خیجی. د خدای ولی ما د قرآن عظیم الشان آیات تلاوت کو چې موسی علیه السلام تا رب العالمین او فرمایل اے زما کلیما ته په وادی سیناو په وادی مقدس باندې ولاړې، فخلع عنا علیک پیزار اوباسا. د موسی علیه السلام پیزار وستل نو په دې باندې بلا لګی سیبا، هغوی له مخواري پیدا کړه. څوک وي هغه داسې و چې اثر من داسې و، هغه ټیک ته کتابونو لیکلې ده، لیکن د مسلې ښه اړخ بیانول پکار دی. د خدای بندګانو خلقو له د بې ادبۍ دروازې مه کلاووئ. مونږ به ویل استادانو ته ادرېږئ، د خپلو مرشدانو پیرانو استادانو والدینو ادب او احترام کوئ. دا هم په دې وجه نه دی ویلې چې رونو تاسو ټول خلق مونږ ته ودرېږئ، مونږ څه شی یو؟ نرونو د علماو ادب کوئ. دا خو اوس که یو سړی وي چې ادرېدل څه واجب خو نه دي، بالکل نه دي. که یو سړی وي چې ادرېدل استاد ته واجب او سنت خو نه دي، نه دي. نو د آداب نه خو څوک هم نشي بهر کولی. نرونو دا مسله نه وه پکار، لکه څرنګه چې زمونږ هغه مولوی صاحب کړې ده. بهر حال دا د هغې خپل او بیا خپل هم واپس راځي چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام په مانځه ولاړو، اوایل د اسلامو، خود خدا خبره نه ده کړې، اوایل د اسلامو. پیغمبر علیه الصلاه والسلام په هغه وخت کې خود زنانه و سره که زنانه راغلې او تپوس کړې نو د پردې حکم نه راغلې، خبرې م شوي ته به هغه حدیث نه راوړي چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام یوې زنانه سره د پیغمبر علیه السلام هغه عمل به پیش کړي چې کله د پردې حکم راغې نو بیا منع راغله. دغه رنګي تر هغه وخت پوري چې د جومات او د مانځه دپاره دومره شرایط نو آداب نو وضع شوي نو کېدل بالکل نبی کریم صلی الله علیه وسلم او بیا خپل هم دغې واقعي تفصیل بیانوي چې نبی علیه السلام په مانځه کې پیزار وویستلو. دا واقعه د هغې تاسې واورې، ډېره ښکلې واقعه یې بیان کړې ده. وایي چې مولوی صاحب نو بیا خو تا ډېره ښکلې خبره وکړه، زمونږ د خبرې تایید دې وکړو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیزار وویستو، مانځه کې وویستو. او جی بیا د مانځه نه بعد صحابه کرامو ته مخ مبارک را تاو کو چې اے صحابه تاسو دا پیزار ولی اوستلو؟ هغه ورته ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تا په مانزه کې پیزار اوستلو، منګم اوستو ستا اتباع وکړه. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ورته فرمایل چې ګورئ حضراتو، مالک جبرائیل علیه السلام راغې او هغه راته وویل چې ته د خپونه پیزار وباسا او دې باندې پلیتی دا لاندې. نو پیزار ما اوستلو، تاسې ته ولې پیزار اوستلو؟ نو مولانا صاحب ستا د خولې نه قربان شم، تا خو ډېره ښکلې خبره وکړه چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته د هغې د پیزار د ویستو وجه د وحي په ذریعې میلاو شوه. نو نه خو ته صحابي او نه نبی د وقت دی. کدا دعوا کې چې زه نبی د وقتم، نبی بیا بیله خبره ده، تا ته به دا وحي څوک راوړي چې په جنازه کې په مانځه کې پیزار وباسه ستا پیزار پلیت دی؟ تاله به دا وحي څوک راوړي؟ دا نه دا تپوس کوم او د خپل ګریوان کې وګوره. د خدای بنده، مونږ د آداب ذکر کوو، مونږ د مساجدو د دعاو. نبی علیه الصلاه والسلام دعا په ولاړه کړې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږ ته به فرمایي چې د دعا آداب دا دي چې تاسو دعا تکینه مخ قبلې تکي، د قبلې نه بغیر دعا هم کیږي. فأينما تولوا فسم وجه الله، دعا د قبلې د مخ د تعویذو نه بغیر هم کیږي، خو د دعا آداب دادی چې سړی قبلې ته مخ کی. دارنګي
درود شریف بغیر او دسم ویل شي خو آداب دادی چې او دسر د سړی او کی نبی علیہ الصلات والسلام په ذات باندې درود ویل عامم کول شي خوشا ولی الله رحمت الله علیه وی خدا دا چې زړی خوشبو او لګی په ځان باندې پاکی جامع واغوندی او پاکای نامدار باندې درود وای دا اوس د خواص خبرې دي نو اې د خدای بندګانو نیټ یو داسې سیز دی چې دا اره خبره بار رسیږي زه په خپل خبره ټینګ ولاړم ما سره د خدای عظیم قران دلیل دی چې الله جل جلاله حضرت سیدنا موسی کلیم الله علیه الصلاۃ والسلام تا الله رب العالمین وای اے زما کلیما پیزار وباسا ما سره دی هم کلامی دا خبرې دي ما نه غختنه کې او ما غ خبره مې د بیاوم چې جنازه عبادت ته او آداب سره جنازه کول پکار دی پیزار سره جنازه مکوي کمو او هغه خو پکې وبلم بلو تلړه کړې مولانا سیب ویلو چې کسړې جمعه ته پیزار سره راشي څه خبره نشته چې خپل پیزار پاکي یا د خدای بندا ته دمرا اوس زخه نشم ویلې استاد زمير څنګه مني او چې دا کم درته ناس دی الله دې دوی ته هدایت نصیب کړي نشته پکې داسې غیرتی انسان چې را پاسي ګو تا دې خلیت خصوصه پیړي بندګي وداسه وا دې په بل طرف باندې چې بدبخت نور ارس خلا شو پتا خبيسنو دې خبرې تراغلي پدې خبره باندې اوس خلق ته ځان محبوب کې چې جمعات نو تاسې خلق نشترونو جمعتونه الله رب العالمین فرمایي اے طواف کوونکو د بیت الله شریف پس مکه باندې طواف کوي نظم کا د طواف د پاره پاک کوي قران کریم الله رب العالمین حکم کوي دارنگ اللہ جل جلالہ فرمائی خذو زینتکم عند کل مسجد دا نچی د زنگلی والا جماعت دا نچی بڑبیری والا جماعت دا نچی سعودی عرب والا جماعت دا نچی امریکی والا جماعت دا نچی لبنان والا جماعت ار جماعت چی تاسی زی یاد ساتی آداب د جماعت او پی جنئی فقہائی کرامو لکلی دی چی اغا جامو سرا مل مکروح دے کمو جامو کی چی اغا مصری لگے وی رنگ کئے کم مصری چی باغی کی د گاڑو جوڑا ول کئی اغا کس چی اغا دیوالو نور باندے خیجئی اغا جامو چی اغا تا دا کار دا پارا استعمالے اغی کی موس کول مکروح دی نو اے دا خدے بندہ پیزار سر جماعت ولی خلق رابلے ما یوزل اول جماعت نا پیزار بار کئی تا دا اللہ نا ویری گستا خو گیرا زمان دیر سپینا دا و مولانا سب دا اللہ نا حیاء ہوکا تب اللہ رب العالمین تا ادرے گے تب دا اللہ دا اڑان دی پیش کی گے اللہ جل جلالہ دا عبادت آداب میں بیان کری واللہ کد چاد خپو سر میں اڑانا دا چاد پیزار سر میں اڑانا دا ہر مسلمان ما تا محترم دے لیکن دا آداب دا جنازے نا دا دعا دا آداب نزان خبر کا یاد ساتا اغا خبر منبر باندے نیٹ باندے منے شیر کوا چھ دا غین دا بیدبی بین را اوچتی گی نظم آپ خپل خبر باندے ما تابل ارزی مولی سے موبیل کو وی مولی سے مالیں وی اکم کس چھتا پس خبر کڑے وی بلا خلق وطا جوابون ورکل مال زبا یو جواب ورکوم چھ دا خدے دا پارا نیمش پارا پاسے گاو دی خپل گریوان کیو گورا که مسلمان زانتا وی او عالم زانتا وی دی خپل گریوان کی اگورا او د سیدنا عبداللہ ابن عمر اغواقی عزان ترا یادکا